Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. السلام علیکم ملګري یو ځل بیا هرکلی ستړي مه شئ ملګري یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر شو یو نوي اپلیکیشن سره یو نوی اپس د موبایل اپس هم درته راوړی دی یا اپلیکیشن چې په هغه باندې به تاسو خپل تصویرونه وغیره سیټ کولی شئ نو زه به دغه اپلیکیشن ته تاسو ته بخایو چې څنګه کولی شئ تاسو دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ څنګه استعمالولی شئ نو بس دغه یوه هیله ده که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه زموږ چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن وسوئ چې زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت باندې میلادېږي نو ورشئ خپل پلی سټور ته اوپن کړئ او سرچ یې ولیکئ سنیپ سیټ چې تاسو ولیکو سرچ هم کړو نو تاسو ته به داسې دغه راشي دا شنه پاڼه به ښایي په دې کلر کې به تاسو وي تاسو به دا اوپن کړئ یعنې انسټال به یې کړئ زه به انسټال کړم ما به چونکې مخکې تصویر اخیستی دی نو زه به دا بېرته کینسل کړم شاته به ترې لاړ شم بل تصویر به زه راواخلم چې آیا په دې باندې موږ څنګه کولی شو چې خپل تصویران پرې ایډیټ کړو ما ته دغه تصویر هم بیا بېرته یو ځل راواخیست په دې کې دلته هم تاسو ته ښایي تاسو پرې ډیزاین کلر بدلولی غواړئ خو ډیزاین بیا بدلېږي دلته هم ډېر کلرونه ښایي وغیره که وایي چې ډیزاین موږ نه بدلول ته به دغه کوو په دې منځ کې دا ټول لیکلی دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ دې کې تاسو ته ټیون ایمیج ښایي په دې کې دا ګوته په دې تصویر داسې پورته بوځئ نو په دې کې تاسو ښایي دا تاسو وینئ دې کې ته برایټنس دی یعنې رڼا د هغې کانټیکټ دغه ته ښایي نور د خدای زور دغه پکې ښایي په دې باندې که تاسو ته بیا چې تاسو به په یو ودروئ بیا که ښی سیټ ته بوځئ هم رڼا پرې کمېږي که بل سیټ ته بوځئ ښه پرې کمېږي یعنې ښی سیټ ته پرې سیوا کېږي که سیټ ته پرې کمېږي داسې چې په هر یو باندې تاسو ودروئ بس داسې پکې دغه کېږي نو بیا خو ډېر اپشنان دي پکې په دې کې خو تاسو یعنې د DSLR اپشن دغه پکې کول غواړئ نو هغه هم کېږي تاسو دا لیدلی شئ داسې هم کېږي خو ښکته یې پورته دغه کوئ داسې دغه کوئ نو ډېر طریقې پکې کېږي نور پکې هیلډینګ دغه کول دا خپل خواوشا ستاسو په تصویر کې څه شی هغه ته ورکول غواړئ نو هغه هم په دې په باره کې ورکېږي یعنې په دې په دغه باندې ستاسې ورکېږي برش هم پکې دی برش به تاسو کلر توري نو تاسو یې سپینولی شئ په دې برش په باره باندې په حساب باندې دې ته ګوره صرف رنګ ستاسو سپین دی نو ډېره طریقه دغه پکې شته دی نو نور یعنې کلرونه هم پکې تاسو بدلولی شئ داسې بیا پکې کېږي دغه تاسو ته ښایي که نور یې دغه کول نو تاسو چې هغه خپل دغه شی کوئ نو تاسې ډېر دغه پکې ډیټیلز کې تاسو وګورئ چې تاسو ته هغه تصویر کې څومره دغه کولی شئ نو هغه هم تاسو ته درکوي که تاسو لاندې لاړ شئ ډېر تاسو په دې کې هم فیس سپلایټینګ یعنې فیس مخ دغه ختمولی شئ ستاسو په مخ سره ټاک نه کړي نو هغه دغه دې بلکل دغه کولی شئ زه به دا دره نږدې کړم تاسو ته ګورئ دې ته نو فلحال په زما خو لږ دغه دی نو داسې مخ دغه پرې نه ښکاري مخکې نه پرې صفایي شوې نو تاسو ګورئ نه مکمل هغه یو ټاکی دی چې هغه هم پکې ختم کېږي تاسو وینئ یعنې سترګې هم د صفا کوي هغه یې راغټوي سترګو دغه نو داسې په دې نه هم پرې کلرونه بدلېږي په دې کې هم که تاسو کتی شئ نو هیډ پوز یعنې سر کو تاسو یو سیډ او بل سیډ ته یعنې سر ته دغه مکلی مې داسې را دغه کوئ هغه هم پکې کېږي خو شاته اړوئ په ګوت داسې هم پکې 3D سیسټم پکې یعنې کېږي لینز بلر هم پکې دی که تاسو چېرته خپل تصویر بلر کول غواړئ یو ځای لږ سیټ دی نو هغه هم کېږي خو لینز بلر دپاره که تاسو استعمالوئ نو هغه ډایرکټ هغه دغه استعمال کوئ ویب سایټ دغه نه
کروم نه، نو ستاسو به هغه ډېر په اسانۍ باندې بلرینګ هغه سیسټم وکړي. نو امید دی همدغه اپلیکیشن چې تاسو ته موږ راوړی، امید ده چې خوښ شوی به مې، بیا به هم تاسو له راځو، بیا به هم ښې ښې ویډیوګانې، ښه اپلیکیشن تاسو ته راوړو. هغه پورې ما ته راکړئ اجازه، خو به دغه یوه هیله ده زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، بیل آیکن سره ووایئ زموږ ویډیو هره ویډیو تاسو وګورئ چې زموږ حوصله افزایي وشي او موږ بیا تاسو نور هم ښه اپلیکیشن ګورو، تاسو ته راوړو. نو هغې پورې موږ ته راکړئ اجازت، که ژوند بیا به هم ملاقات کوو. د لوی الله په امان.